أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد. أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه. وَإِذْ قُلْنَا يَا كَاجَوِي مُنْغَا لِلْمَلَائِكَ فَرِشْتُوْتَا اُسْجُدُوا لِآدَمْ سَجْدَوْ كَيْ آدَمْ عَلَيْهِ سَلَامْ تَا فَسَجَدُوا دِي طُولُ سَجْدَوْ كَ إِلَّا إِبْلِيس مَگر إِبْلِيس نُوْكْرَ نو سو اہم پوائنٹ نمبر اول انسان اللہ تعالیٰ معزز مخلوق پیدا کر او دد معزز کے دل فرشتو تا ظاہر کر پدے طریقہ چھ پداو پا فرشتو دوارو بانے ٹیسٹ کر سورہ بقرہ کے واقعے ذکر رہا وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ اللہ تعالیٰ آدم علیہ الصلوۃ والسلام تا دس شرون نمون اخو فرشتو تا آردی دا نمون معلومو خب یا اللہ ٹیسٹ وارست دا استعمال جنم قرد شیطان اندر دی جس سادر وی وقت یا شال وی وقت یا ٹکر وی وقت او فرشتو اندر دی حکمت سلے نوستیوں کے دا فرشتو پا نیچر کے خود دے بے استعمال حاجت و ضرورت نیشتا نوچے پنے چرکے کمشینی میں پوئے جم لکھئی صحیح شو او دا آدم علیہ السلام پنے چرکے دے بے استعمال ضرورت ہو نو اغوی دا دا بدن کور کو دے پارا دے صحیح کٹوائی آدھیگ دا نم آدم علیہ السلام تم خدای اوکو فرشتو تم معلومو حکمت دوارو نا اوتا پوسو ویر دے دیگیا دا کٹوائی حکمت سدے نو چونکہ فرشتے خوراکتا و پخلیتا محتاج ندی نتوزنوک پارکتا دی نبل پارکتا صحیح خمون خضور مونگا محتاج ہوارتا لہذا چھے کمشے پا فطرت کی احتیاج لرے necessity is the mother of invention necessity is the mother of invention سرے پا خپلے یو طریقہ جوڑک صحیح چھے ندی شید پرکول بپارسا طریقہ را سوال پتا دی یاداشے رسنگ احتمال روشن نادم علیہ السلام ہوئے چھے دا ہو دا دیگ دا دا کچشے دا پخول دا پارا استعمال دے سی چھے دا خوراک قابل گرزی صحیح نو اللہ تعالیٰ فرشتو تو بے چھے دا انسان پا پیدا کولو کے یو حکمت داؤں بے چھے دا خدای کائنات بسنگ استعمال ہے صحیح دا فضیلت ہے چھے کائنات بسنگ استعمال ہے یوٹلائز کے بے دا فضیلت ہے نصف اللہ خانہ کل کوالیفیکیشن کو یو بندہ کی بھی کوالیفیکیشن یو بندہ کی بھی دا اتارٹی پا نزبان دے اغا محترم او معزز بھی خو نور خلق دا اغا منورتا نہیں تھی آگا اتارٹی تا معلومی چیزا سڑے نابغہ دے گورنمنٹ تا معلومی یا والی تا معلومی چیزا سڑے دا دیر پوہان سڑے دے نو اغا خو احترام ورکی خو جنرل پبلک دا یا کارندگان ہوتا یا عسکر ہوتا اغیت دا اہمیت نہیں معلوم او نہیں معلوم او الگواری لہذا چلے کم عزت اغا مستحق وی نو آغا عزت ورد عسکر نور گئی نو التبیع اتارٹی حکم کی عسکر ہوتا چندد اب سلامی کوئی ندد بسک کوئی سلامی بہتا کوئی ٹول با پریت کوئی مقیبہ تیرے گارڈ آف آنر چکل کرتا ہے چندین نابقہ تا بسک کوئی گارڈ آف آنر بہت اور کوئی پروٹوکول بہت اور کوئی نو داغی پر نظر کی اہمیت پیدا شدہ خلوی سڑے دے دا سجدے دا خلوی سڑے دے نوز ہر چیز آدم کوالیفیکیشن یا اہلیت اپو اللہ تعالیٰ پر دے ٹیسٹ بانے ظاہر کر ہر چیز پر اسطوب پر نظر کی داغم معزز کیا رکھولی نو وطے سجدہ وقت کرتا ہے
داوډي کې دال ورته څه بکوي وتا سجده بکوي وتا دا خو یو پوینټ شو دویم پوینټ سجده دوه قسمه یو تعظیمی یو سجده د عبادت سجده د عبادت د الله نه علاوه بل چاته جائز نه ده په هیڅ شریعت کې د ټول پیغمبرانو شریعت کې د عبادت سجده د خاص چا لپاره الله لپاره هر چې سجده تعظیمی و دا په بعضی سابقه شریعتونو کې جائز و زمون په شریعت کې نه د تعظیم سجده جائز ده نه د عبادت سجده جائز ده بغیر د الله نه بلکې سجده خاص هي عبادت پورې نه اوس سجده سره پورې خاص ده د تعظیم نه سجده تصور نشته اوس نو سجده خاص هي د عبادت پورې او عبادت کیږي یوازې چا د الله دریم نقطه چې دا حکم د سجدي فرشتو او پیریانو دواړو ته فرشتو او پیریانو دواړو ته خامو من د فرشتو ذکر کیږي د پیریانو نه کیږي همیشه د فرشتو ذکر کیږي د پیریانو نه کیږي ځکه واړه خلک کیږي دا د لویو خلکو په تابعدارۍ کې مرادی دی ارمنټ لویو خلکو په تابعدارۍ کې دی مرادی اوس د سلامت د کاکا زوی چې تاسو رئیس دی صدر جمهور دی خوشحال صدر جمهور دی نه هغه لکه فریجان په میوند کې دعوت ورکړه نو دعوت خو هغه له ورکړي چې کرزی صاحب ته به زما مېلمه په فلانه ورځ باندې صحیح نو اوس کرزی صاحب خو مدعو دی سپیسیفیکلی او هغه سره امریکنی ګارد برطانوي ګارد د ناټو آرمی خپل استخبارات صحیح او افغانان ورسره څو صحیح او د کندهار والی د فریجان خوښ دی که نه دی خوښ خو چې صدر جمهور راځي نو هغه به ورسره پروټوکول کې نو دا واړه خلک بیا دوی سره طبعا مراد دي واړه خلک بیا دوی سره طبعا مراد دي یا چلو یو بل مثال ورکړو لکه فریجان شیرشاه ته وویل چته په زما کور کې ما تر ډاره فرجان دا کار کوي نه ډېر مو دې شوړ بس پړي دي بل هو خبر را کور کې خپل دواړه مې د ورته ډېر مو دې شوړ تاړو تاسو سره دا وته نه ورکه دا ته ما وی په ویانا د جتال د کور را نه شه ته مې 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 فریجان وې چې ما خو ته د حج لپاره دا غوښنه مخکې مې وې چې دا کلاس والا بټول دا وغوړم دعوت دوه درې واره مې دا پروګرام کې ما هغه وې چې شیرزا اتوش نه مکو دا مې شیرزا وې چې دا واده ته زما نو دا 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 ډوډا مکو دا زبنه صحیح نو ما بیا تا پورې لې پتر ما ته وې ما واده په دې غډي ورته نو دا پریان دا طبعا مراد فرشتو سره طبعا او ابلیس دا خو دا پریان دا زمری مشر دی دا پریان دا زمری مشر دی نو دیم انکلوڈو دی حکم کی دیم نو اس پتا ہو لگی دا چی طولو فرشتو بلا استثناء without any exception او طولو پریان but with the exception of ابلیس دی طولو سجدہ اکڑا آدم تا خو چاو نکلا بس صرف ابلیس نکلا ادروائز ټول فرشتو پر 100% ابلیس احسن پیرانو جمعه نه پیرانو مشر دی پیرانو کو وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ يَاد کا چوویم فرشتو تا اسجدو سجدو کئی آدم تا فسجدو دی ټول سجدو کړه الا ابلیس مگر ابلیس نو کړه
کان من الجن دیو د پیریان د دومری سره قران په خبره وایي چې له سو کان من الجن و د پیریان د جمله سره نو باید چې سجده کړي وي ځکه چې دا حکم دی ته متوجه دی دی ته اپلایو دا اردر دی ته شوه خو الله فرمایي چې کان من الجن و د پیریان سره ففسق عن امر ربي فسق د طاعت او د اوبیدینس نو وتوته وي چې د اوبیدینس دی وګ چې د اوبیدینس هغه حلقه د خپل سټ نه اوباسي د اوبیدینس حلقه یعنی مين حلقه وستا په سټ کې مين یو ور ان اوبیدینس پرسن بٹ سڈنلی سمتنگ ہیپن ٹو یو اینڈ یو بیکیم ڈس اوبیڈینس اینڈ یو ٹک اوے دیٹ حلقہ فرام یور نیک چتا د خپل سټ نه اغه د اوبیدینس حلقه وستا نو دې معنی دا ده چې دا ابلیس سړی خسر دی دا دې سره خسر یو کای خدای یو کای خدای وو گمراه شو ففسق عن امر ربي زکه دا خو ټیسټ وی نیک سره وی یو کای څه مصیبت شي دا څه گمراه شي بیا دا په شان گمراه ته څنګه پیدا کی ته دی وجه کوم یو په هر مانزه کې بار بار وای چې اهدنا الصراط المستقيم دا په دې نه غنار مو ساتي الله تعالی غټ ور نشو حدیث کی راضی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے و ان احدکم ليعمل بعمل اهل الجنه حتى يكون بينه وبين الجنه قدر شبر فيسبق اليه القدر پیغمبر علیہ السلام فرمائی چی یو سڑے بداسی تو عمر به عمل کئی جنتی عمل دداو د جنت میں اسکی یو لیش تفلیش میں یو لیش فاصلہ وفاتی فیعمل بعمل اهل النار ناگہانہ دے جہنمی عقیدہ خپل کی فیصب الی النار جہنم دراسی اللہ ولی بچ ساتھی نا دے وجہنا ہر مانسے کے خدای نا غالو چی اہ دینا صراط المستقیم خدا اپا دینے غلا مو ساتھی چی دینا گھٹ وڑ نشو چی دینا نو سکان من الجن ففسقان امر ربی دے وہ دے جنات سقا یکا یکی دے اتباع حلقا دے اطاعت حلقا اغید پل سٹ سقا اوستا او دس اوبیت دا اللہ حکم ہے دس اوبے بس اکم ٹیسٹ چرے کامیابی دے پارو دے کامیابی اگر ٹیسٹ اگر فیل دے کامیابی اگر ٹیسٹ اگر ٹول ٹیسٹ میں پاس کرو حسل ہے میں ٹول ٹیسٹ میں پاس کرو بس آتی ہی فائنل ٹیسٹ ہو آنا فرمانیو کنا اللہ تعالیٰ اور پیدا سابق امتیان میں ٹول ختم شو مولے بنے کی بیدا مکلف کی کان من الجن و دید جنات سقا ففسقا امر ربی دا فسق مانا دے دا ویرش باغی کی دل دے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دا مجھک دی منگک دے منگک دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام بڑو کے فاسق ہوئی بڑو کے فاسق فو اے سقا حضور علیہ الصلوۃ والسلام یہ حدیث کی فرمائی چھے کرے رشپیو دکی گئی اگر زمانہ کی رنا دا پارا دا تیل یو ڈیوہ بلا دا تیل او تیل بہم عرب با آلے و آئین بلو مون کو دا شرشم تیل بلو چسو پر دا خواب دا تیل نو کیروسین آئے نصب ہم بلو دا شرشم ستاس یاد دیتا نا پر جانا ستاس وقت کی نوری مانا تاس دیل جلی کی بلک خالے کی مخی خواب زمان کو وقت کیو تیب لکھا ہوتا ہے اپا سارا کی بجلی نوا نکی روسین آئے لو بس ہم دقا دا شرشم تیلو دا دا خاور پر یو دیمہ کے چوڑی ہو یا دا دا کانٹر دا دا یو باتی بے جوڑا کرے ہوا اگا وہ پائے کے پرتا ہوا اگا تیل با اگا باتی دا قتل او دل کو بلی دل صحیح شو دل دبا سپیج میں بتو دیگے نوز پیغمبر علیہ السلام فرمائے چھے کلا وہ دکے گئی نو دا ڈیوہ مڑا کوئی ڈیوہ سا کوئی مڑا کوئی ہے یو خدا چھے دا اسے فضل افراف دے ضرورت نیشتا بیزای افراف دے او دے مخضور علیہ السلام فرمائے چھر تک ہوئے سقا دا وڑو کے فاسق دا دا خوبا نکار کے کاری اتا ہی دا باتی رہے بلے گاڑی ہوئی سے تیرے دا گاڑی ہاں اس تا بلستنو دے وردن دے چھے پیغمبر علیہ السلام فرمائے ہی پتی گلن کے توڑ کور بدر سو دائی اس بے پاغو مانے بلے مویا ہاولی دا جوان نمرا کھولا زکر دا منگل خوبا نکار کے کاری ہر شیئے سوڑی طرح سے کنی رہ سے کسی پکار یا کنی پکار
وبس بلو کی اغلی دی وجی ورطا پوئے سکا چی دا ار وقت دا اطاعت حرقا دا سٹ نیس کی ہر وقت باغی دے دی وجی پوئے سکا ورطا ہوئے کان من الجن و دے دا جنات سکا فپا سکان امر بے دے فاسق شو باغش دامر پروردگار پرنا نو اللہ تعالیٰ فرمائش دے خواہ گورا تو دا خدای دیر نیز دے یہ کد شیطان سخوالا چا خدای تعالیٰ نیز دے شکی شیطان تا خدای تعالیٰ اللہ تعالیٰ فرمائی دا شیطان خود خدای باغی دے دا خود خدای یو صریح حکم چی حس ابحام و امبیگویٹی پکی نوا کلا خسرے دا تلی واقعی چی خجن ما ویگی نستاس و مقصد دالے اس جدو لی آدم آدم تا سجدہ ہو گئی دیکھ دا مقصد خبر نیستا دا خود روز روشن غلی واضح او عیان حکم دے چی سو کا بکی دویم تعویل کا ضرورت نیستا اللہ تعالیٰ فرمائی چی دمرا واضح دستو بیڈین گند تالا شرم نے بنی چیغا پس روانے ہو دا اللہ بغاوت کی ممتو افتت تخیزونا و آیاتا سو جوڑوئے دا شیطان و ذریتا و اولاد دا اولیاء من دونی تا سو دی جوڑوئے اولیاء دوستان من دونی بغیر زمانا زمان مقابلہ کی وَهُمْ لَكُمْ عَدُوٌّ حَالَانْكِ دُوِسْتَاسُ دُشْمَنَانْ دِي نو دا پلار دشمن دا سڑی دشمن وی چه کم سڑی ستا دا پلار دشمنو آغا چه تپا دوستای با میرا اونی سے نو اصل قندار خلق دا سوئے صحیح یو سڑی ستا دا پلار بی عزتی کرے دا یو سڑی ستا دا پلار پا عزت لا سچولے دے صحیح او تا آغا را چه بس آغا را زیمو طور دا خان دے اوپا خیر سلام علیکم سر نو خلق بوئی تا دے سڑی دا خدا اعلانت چھ زکر دغا کس دارے و سر پسینہ میں لڑی گی دے سڑی دے در پلار کو ڈک بازا کی بیسے تھی کرے گا صحیح دے کنا دے دے وجہ قضم پختنوں کے دشمنائی کی اوشی نکو روغ و اوشی ہم اگر تعلق و علاقہ نہ پہلا کر خلق صحیح داوی در غیرت بوصول خلاف ٹھیک در یو بل حارم کونا سکو یو بل حارم کونا او دغا وجہ وقت چی پیغمبر علیہ السلام وحشی ابن حرب تو چاہتا چاچے حضرت حمزہ شہید کرو او بدنے والا طول اندامونے والا کٹ کریو مسلمان شو پیغمبر علیہ السلام ورطا ہوئے بے وحشی کل زمان میں فرقی سناس کرنا ماتا دیر مخامخ مکی انمانا پہ وسائب ناسیا یعنی پہ داست طرف ناسیا پہ جمع کی چی زمان ضرورت بارنے لگی سکر انسان کی دا کمزوری دا چی دیکی حیجان پیدا کی گی کل کل دو زور کیسے ٹو کرسی سجر وشن اگر درہ نقشہ اگر دین کی آگر دی نو یک کہا ایک نو مو بابا زمانہ صدا سے حرکت دیشی اللہ پاک خوش سکتا مسلمان شوئے نو اصلا چی ما برد کی حیجان پیدا شی بلکہ زمان دین کی کہ او خیال و مرار اسلام متعلق بد نو اللہ بدی بانیم خوشی نو کھا خبر آدارا چی تدا سے نو وحشی ابن حرب بامدا سے کل چی وسائی تمناس تو چی پیغمبر باغتا نہ کتل صلی اللہ علیہ وسلم نو وحشی ابن حرب بدا سے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا کتل مینہ مینہ بانے اور جب پیغمبر علیہ السلام بدا سے درس کی مخدا سے کردو نوخشی ابن حرب بزر کردو بیارے پابند سڑے گا کان من الجن ففزق زکا خلق کی حیاداری ہوا خلق اول سے دا دشمنوں خلق چی کردا دا مڑی مڑی چی گئے دے صحیح من قود دا زناور دی یعنی دشمنائی پاوارا من قود دا سر زمان پختنوں کی دا زناور دی بس مڑی اپنا خود آغی زان دا سفر کیریکٹر ہوئی یہ کیریکٹرز دینا دے اقبل کیریکٹرز بھی کیریکٹرز ان اسینس نمبر ون دے اقبل دشمن معشوم بانے لاس نون شدے صحیح دے اقبل دشمن دے اور زنانا کچھا تا تکلیف بھی اگر بے گمبے سپورت ترس در کیریکٹر خبر ہے صحیح در او دا حق اردار نو دا سیو دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو دا اکاد ہوئے دے ابو سفیان بن حارس سو ابو سفیان ابن الحارث رضی یو ا مشهور ابو سفیان دے رضی اللہ تعالی عنہ ابو سفیان ابن حرب در پیغمبر اسلام سکد اکاز وی ابو سفیان ابن الحارث رضی اللہ تعالی عنہ در پیغمبر اسلام علیہ السلام دیر کار سکو حضور اسلام علیہ السلام تے ڈیری پتی بڑی خبر کولی اور سبیا کل مدینے منورے دے راگے ایمان راوڑو دے پارا ایمان راوڑو دے پارا نظر تے نہیں ہوندا اکاز وی سو حضرت علی نہ اگورتا نور دے دا کازی اسے تعالی چھ مکہ کیو منگو مکہ کیو دا اللہ پیغمبر و مکہ کیو دا اللہ پیغمبر و مکہ کیو پیغمبر کو دے نمنا دا اکازی دے ہو دے آو دا اکازی ہم دے شرم دے دے تا ہم آغا حماقت بکو چکم با نورو گنڈگانو کو تالا شرم دے دے
هغه سره هېڅ جواب نه هېڅ جواب نه ورکړ وایي دا کس یو اوس نور له بوځه چې معافي ته وغواړه قدمونه کې پرېوځم ایمان پرې راوړه ایمان راوړه ایمان راوړه سوره عمر چې پیغمبر علیه الصلاه والسلام سره بیا پاتې شوی دی او ما حضور علیه الصلاه والسلام سره چې سترګې نه دي لګولې صحیح ځکه ما به چې خپل ماضي باندې نظر واچو چې ما دې خپل اکاذیو ته څومره تکلیفونه ورکړي وو ما له حیا راتل چې سره سترګې زه څنګه میلاوم نو چې پیغمبر علیه الصلاه والسلام درس کې به ناست وم نو حضور اسلام ته مې قتل صحیح خو که پیغمبر علیه السلام به سترګې را وکړو نو ما به ځو بیا مې ځم نظرونه دیتا ہوئی کیریکٹر دیتا ہوئی سب کیریکٹر حیاء داری مروت خیرت حیاء منگا قول دا شیخ کو قتل شد منگا سپین ستری شد کسنگا شرشا شو کنا اس خلق سپین ستری شد مروت لار غیرت لار حیاء لار او چیز ادری والا شیئن لار شد نو انسانیت ورطرہ ورطرہ لار شد با انسانیت میں فاتح کی سیف اللہ خان ستاد مالی خبر سر اتفاق شکا چلیشتے خرام افتتخذونه آیاتا سنی سیده و ذریته و اولاد دو اولیاء دوستان من دونی زما مقابل کی و هم لکم عدون حالانکه داستاز دشمنان دی او سنگ دشمنان دی اللہ تعالی وی وڑو کی دشمنی ندا کرے نصرف دا چستا نکت سجدہ و نکلاو دا اللہ حکم پامال کر اگے ڈیگریڈ کر اگے ڈیگریڈ کر اگه بیزت که یعنی بیزت او گنو سکی اگه ورطا سجده نکو را اگه دزانا کم تر او گنو انا خیر من ہو ذرت دنا دیر پیتر دانس شیده دائیوی وزا حد سر اللہ تا انا خیر من ذرت دی آدم نسل چند بیتر ہے تم ماما نزد سجده لگے نو ڈیگریڈ اکو او اللہ وی صرف دانا دے ورطا آغا لوگ اکرا چی آغا پراہی بیٹر دانے پی اکرولا ستا دا مور اکلار دوار نا جامع ہوتی او دوار بربن شو جامع ہوتے او دوار بربن نو سڑے مر او بقی خود دقا شیخ نبخی صحیح نا پختنو وطن کی خرق سو کی مر کو بقی مر کے خود بلکہ دا قسم کیس چویز مونگا لاکی کیا کیس دا تشیو صحیح نو چاند طریقہ نو ورگا چیئے را اس اگا اگریو پاٹی چیزا آگئی تیر پروچ سن لگو کو یعنی دا خبر با کھو ورد سنگا چی دا شیخ معاف کر دا خبر با کھو ورد سنگا چی دا شیخ نو ټول خلکو ته چاره څنګه ورته خبرې کول غیر پښتو وطن مې پښتو وطن کې خود دای خبره خونی باندې رسول ډېر له مشکل کار دی نو چې هغه ما هغه خپل بدلون په هغه انداز واغست نو بیا د کلی مشران نه شته چې بس خبره چې زه کوم عمل شو شاعر مساوي شو هغه بيزه کې ولا وکړه بس مساوي شو اوس جوړه په ګرد ګرد سوره اعراف آیت نمبر شپویش اوویش یا بنی آدم او دا آدم زامنو قد انزلنا علیکم پیدا مکو قد انزلنا علیکم یقینا ما نازل کری تاز پارا یعنی پیدا کری مجھے لباسا جاما لباس مانا جاما یو آری سو آتے کن چی اغپٹائی بدن ستاسو غورستا سو دا پردی زیون ستاسو وریشا الزینت میں پیدا کرے دے نو دال تیو مسئلہ اولی کرا چی دا جامے پا شریعت کے دو حکمت لدی دا جامے سخاش خراش تراش نشتا شریعت اسلامی کی دا جامے سخاش خراش تراش نشتا اس دا تا دا کم کنداری دا ایک کمیس چیچو لگے دا حدیث کی راغلے نا بس دا رکل چلی سر دا ما چکا مچولے دے دا قرآن کی راغلے بس دا رکل چلی سر سید
نو سخاص تراش تراش نشتا عربو شکم للو شئ چوڑے دا چلتا پیغمبر اسلام چوڑے خوب از آئی کل چلتے نو بس دو شئیو ندی دا دو پکی مد نظری نمبر اول بدن پٹول نمبر اول دا جامع حکمت سر بدن پٹول او نمبر دویم بدن دولے کول شائستہ کول چی سڑے پکی باعزت اخکاری سڑے پکی سخکاری شائستہ والے مانا چی باعزت اخکاری یعنی دا سی جامع باجے چی باعزت اخکاری آہو کھنا نو دا دو حکمتو نے دا دو حکمتو نے نو بس شیر مطابق کم جامعی چھ بس دا دو حکمتو نے پکی دیو جا اللہ مدی رجیبا خبر ہوگا چھ قوت مغرب نے اس چنگو رباب قوت مغرب نے اس چنگو رباب نید رکھو دخترانے بے حجاب اوہی دا ویسٹ چکم قوت اور طاقت اور ترقی حاصل کرے گا اے پہ موسیقی ندا حاصل کرے منگا ہم ویسٹ فالو کرو پس کی پہ میوزک کی منگا ہوں گی نا دائی ترقی پہ دے اکڑا چی میوزک بانے کرے گا یہ پس کرے گا پر رقص کرے گا یہ پہ بھی پردگائی کرے سے پر بند گئی سی قوت مغرب نے اسنگو رباب نیز رقصو دخترانِ بے حجاب نیز سحرِ ساحرانِ لال روست دا دیو جی ہم نے چرنگو نے سر دی دا ترقی پتے ہم نے کر دی چرنگو نے سر سپید دی نیز غریا ساپنے اس قدر موت او نر دیو جی دی چی شوٹ سے چھوڑی چی جو شوٹ سے چھوڑی او پنڈائی بر بن دی صحیح یہ اگر مرد پارے سمو دعوی پیدا کری دن زکی ترقی کری دا دن مرد سے علاج دوتا محکمی اوران از لا دینی رست دے قوت دے بیدینے دے وجہ نہ دے منگو گین دے ترقی سے کوڑی ہی بیدینی شو دے ترقی سے کوڑا چی بھی نمونگ ترقی ہوں منکلا دین محمد صحیح بے بولا محکمی اوران از لا دینی رست نے پروغش از خطے لا دینی رست او نئی ترقی دے دیو جے کڑی را چیلے اولٹا راستا نہیں چپا راستا نہیں کل گئی منگو گی نہیں ترقی پر سکے دا تا انگلیش دے دا صحیح دا خو علوم دی چکمی جبی ترے ہم ٹرانسفارم دو صحیح محکمی اوران از لاتینی اس نے فروغش از خط لاتینی اس قوت مغرب قوت افرنگ از علم و فن اس ای ترقی پر سکڑی دا پہلے موقع فن پہلے میں کرے زانے کوئی کرے دے فن پرکٹیکل کرے دے زانے کوئی کرے دے فن مانا عملی کرے دے چھے قوت افرنگ از علم و فنس از ہمی آتش راغش روشنس بے اخبر اللہ ایک دفنہ بل کرے دے علم و فن نا صحیح اور تسی آخری شیر ہوئی چھے قوت از قطعو بری دے جامنیست منگو گی نے دے تری پیس سوٹے چھولے سکڑی ریلوے خرچے دے تری پیس سوٹے چھولے اوٹائز بند کری پتلونے چھولے کوٹے چھولے دیکھیں نمونگا ہم آگا جامعہ پڑھا گیا خوال جامعہ ہوئی چھے قوت از تتعو برے دے جامنیس مانعے علم و ہنر عمام منیس آوئی قوت دار جامعہ پا خراش تراش ندے انا پٹکے رہ ترکے لار جو کھاو دے پٹکے ہنڈرنس نہ دے لگ مٹا دا ہنڈرنس نہ نہ ترہ تائلار کی ابن سینہ سمرہ ترکی اب تا سڑے ہو سیو پسر بانے لنگ اٹھائے وہاں بھردین راضی سمرہ دیکھ کے میادان ہو پسر اسو لنگ اٹھا جابر ابن حیان سمرہ دے فیزکس ماہر ہو پسر اسو لنگ اٹھا ابن الحیثم سمرہ لوی سڑے ہو پسر اسو لنگ اٹھا دا الجبری بانی ابو موسیٰ خوارزمی سو مولاو بٹا گیلے ہوا مولا نولے کپڑے چولے گئے دا سلوے پٹکے پس سر پانے پرو تو سفلہ خان صحیح شو نمونگا دا مغرب نے صرف دا سطحی نقل رواغت شیخ ماں اسمی شیر کور اگر تم توجہ نہیں دا منگو دے ترکی اکڑا لکھا تری پیس سوٹے چولے
صحیح کړی تھری پیس سوٹ چولہے نمبر دین موسیقی ڈیر شوق کئی نمبر دین بربند گردی شراب نس کی بس منگ اوڑا دی شکر نور سکول شکول شکول دغا ترا کہے کہ بہت رضا اپا دغا ترا کہے کہ ہم دائی نا موت کے روانی اگئی مروت پر ایک ہوگا اگئی نے دورت چل دو سیف اللہ خان زمان دا خبر اس کا خوضی گا نا خان دا لنگوٹی دا ایوڈ ہاں دیکھو لنگوٹا وہی کرکا ہاں سیف اللہ خان تدا سے کہو چھے اس بلہ دفت را دین لنگوٹا ہوا یا بنی آدم اصل دلان گوٹا دیر خوش ہے دلان گوٹا دا دیر عزت دار شہر ہے دا دیر عزت دار شہر صحیح یا بنی آدم او زامن دادم قدم ذرنا علیکم یقیناً پیدا کرے تا زبانا لباساً جامائی واری سوآتکم چی اگر پتھئی حورت نستا سو بدن ستا سو ریشن ادا خوبصورتی دا ریشن تا ہوئی خوبصورت ہے دا ریشن زینب دا اس اللہ تعالیٰ فرمائی چی ہاں یو سڑے با بکینی دے چھوڑی ناغی تا خوبصورتی ہوئی اللہ تعالیٰ فرمائی نا دا غیر خوبصورت ہے پر کرائیٹیرین تقوا دا کرائیٹیرین لو سر تقوا دا ولباس التقوا اجامد تقوا ذالک خیر دغ بہتر دا ذالک من آیات اللہ دا چاچ جا میرا تقوا جولی دا نشانی دا اللہ دی لغلوم یذکرون شاید کے دوی پا خبر بانی زان پوئے کی یا بنی آدم اس اللہ تعالیٰ فرمائی چھ خدا مورکہ تاسو زانبر بند ہوئی سکھا ہوئی تاسو زانبر بند ہوئی او دا تاسو تحذیب کاری دا تاسو ترکیخ کاری حالانکہ کبل سری تپا دا انداز بربند کلے کرا ہے زان پخبر سنگا بربند کرا رہے نا او تذبیر کاری کبل سری تانے جامعے و باسی خدا مکہ خدا مکہ خدا مکہ اگر ایزو پکاری کسا آخو بیدتی رہا دا حد درجے بیدتی رہا مولی فی کی گی اللہ تعالیٰ فرمائی چھے دغا بیزتی ستا دا مور و پلار دا تول ننم بنے پا انسانی تاریخ کی شیطان کرے گا یا بنی آدم او زامن دادن لا یفتننکم شیطانو شیطان مفتن کے وانا چھے نو دا بربن دول دا انسانانو دا شیطان دا تول ننم فتن دا دا شیطان دا تول ننم لوی فتن دا زمان پا دا پختو کی ضرب المثل لے مار یا دا مار وہی مار مڑاواما میگوتے سر کا مار وہی مڑاواما سو کا میجی دی کنا میجی میجوتے سر کا یعنی بیر زخمی کا اوم بس دور اسپریز پر آتے چلا رنگی سر شی صحیح چیو یو یو گرس مونی کسرا لوگو نمینا پر آتے رشی بس دے یو گھنٹے نا زیاد مزی پر آفا بس اس کی یو لگ میگی رہ جمع کی گی زکر ازا لینا دیرا پھا گرے لینا پاکستانا بسیدہ کے مردان دیرا میگو دیرا پھا گرے صحیح نو بس امیگی یو گھنٹا کی ختم کی امیگی یو گھنٹا کی ختم کی او مار پا میگی بانے حملہ انہیں شکول پا میگی و پا کم سے بانے حملہ کرنے صحیح شو اب تو پھر لگی نو زمان پوتان کے ضرب المثل لے چی مار بڑھاو ما بس میگی تے سر کا صرف یعنی دام میں زخمی کا ہوتا بس وہ دور زخمی کا پیشت سر کو نہیں سی نو بس بیا میگی پخبلہ کیا ختم نہیں دیگی پخبلہ کیا ختم نہیں نو شیطان اغام پدی پوئی دے چی انسانان سر نور سکار مکوا بس بربندی کا نور کار بدی بیا پکپلے سرے دی بربند کا بس نور کار نور بیا پکپلے چلے یا با انسانیت نہیں دنیا کیا مگر بربندی کل بیا ہم معاشرہ کی انسانیت نپاتی کین اللہ تعالیٰ فرمائی دادو یا فتنہ در شیطان شیطان ہم پدی فتنہ کے وانے چاہیے یا بنی آدم او زامن دادم لا یفتننکم شیطان شیطان فتنہ کے وانے چاہیے سنگ فتنہ
كما اخرج ابويكم لك سنكيت الامور فاستا سدوارا من الجنه دي جنتنا صلى الله تعالى فرمى استرب دارج لي بي دخلي كروا هي تون ديم اوت اغي دي جنت طلع استونا ده طول من بيق وسردا وتولد جامعه واستبيع وبيستر ينزغ غنما لباسا وما يستيع بدوار ونجامع دوار ليريهما صلوات ما تشكار كدوية عورتنا دوية تشكار كدوية عورتنا دوية الله تعالى فرمي شدغ زياته او دغ ظلم او دغ بفردجي ستا مور اپلار سر چا کرده شیطان او دچا دا پلار یاد او بیا خلصن دا مور چه سوک دوم را بیزتیو کی اغسر دوستی کول اسے انسانی غیرت برداشت ہے عجیباری نوز اللہ تعالیٰ دے تو وہی انسانی عقل چیلنج کو اللہ تعالیٰ ظلمنگا عقل چیلنج غیرت رانا چیلنج گا غیرت رانا چیلنج گا چیسے تو شرمی گیم نا دستا دا مور اپنار دوار دا جامعی اس کے لئے اگر یہ دا سے لغنکلی چیٹ چھے وقت کو دینا او تو بدن نکا لے دی شیطان کو روان نو واپس پل سبق چکان من الجن و دے دا جنات سقا ففسقان امر ربی دیکھ خارج شو باغش دام پر ودگا فلنا افا تتخذون ہو آیا تاسمی سے دے و ذریت و اولاد در اولیاء من دونی دوستان زمان مقابل کے و ام لکم غدون حالانکہ دیتا زپار دشمنان دی بئسل الظالمین بدلا اللہ تعالیٰ فرمائی دا دا خدای بدل کسی دا تاسو کم شینی ولی دا دیر ناکارا بدل دے صحیح what a worse or their substitute شیطان is to اللہ سبحانہ وتعالی شیطان شیطان خدای فضائی شیطان برو لے دے دا سمرا ناکارا substitute دے بیسل الظالمین دیر ناکارا ظالمان پر دا شیطان بدل دا حیثیت بدلنا چھ دا خدای فضائی ادرو لے دے اس اللہ تعالیٰ فرمائی شیطانان چھتا خدای پزائے ادھرے ندائی چھتا دنیا پیدا کرے کہ دنیا یہ حصے پیدا کرے دا ذکر دا خدای پزائے ادھرو لیا دا خدای مقابلہ کے ادھرو خلو دا سے انتجی پکار دی چھ کم از کم دا کریشن صفت کو پکینی دا پیدا کونو صفت پکینی اللہ تعالیٰ فرمائی پیدا کور کوئی سکے چھ کلمات مکہ اسلام پیدا کور دے ہون نا ما شدتو خلق السماواتی ما نو حاضر کردوی دا پیدا کولو پراسس دا اسمانونو دزمکی دا بلکہ اللہ فرمائی دا اسمانونو دزمکی دا پیدا کولو ٹائم کو پریدا چی اگی تم نو حاضر کردی دیکھ پک پلا پیدا کردل اگی پیدایش دا اگی پراسس تم نو حاضر دے وانا دے مشاہدہ کردی زکر بندہ کم وقت پیدا کی گی اگی دا سنسل پتی کوئی گی چاہے کم پروسیجر میں تیرے گم اللہ تعالیٰ فرمائی تاثر چیز اللہ مقابلہ کی تاثر روئی دیکھو دا پل پیدا ہے اس دا پاس اتم نے بھی خبر وَلَا خَلْقَانْ فُسِمْ عَنَمِ دُوِ حَادِ کرِو پیدا کولو دنکل و ظالم دا او اللہ تعالیٰ فرمائی ہاں یہ تصور بستا ذہن کی راجی چی آو دا غفو ٹک دا چی نا دا آسمان زمکے دا پیدا کولو پراسس تدوی حاضرو نخپل پراسس تدوی حاضرو البتہ اس دا خدای آوان او ملاتر او ملگریس اس دا سلی دا خدای ملاتر دی اللہ سر دیر کارون سر ترسائی چی خدای یواز نشک ولی اللہ تعالیٰ فرمائی تا گمراہ مخلوق تا گمراہان سخبت آوان نجھوڑے وما کنتو نعمت متخذ المزلین نیونکی دا گمراہ کونکی مخلوق عزودن عزود مٹ دا بھئی اس دا بھئی مٹ دا نمونگ پختو کیوں وائیو دازوانان زمون مٹی سیدنا اللہ تعالیٰ فرمائی گمراہ کون کے مخلوق زدان لمٹے دے جوڑا وَمَا كُنْتُ مُتَّقِقَ الْبَذِلِينَ آمِمَ سَنِعُنْكِ دَ گمراہ کون کی مخلوق غدتاً سپورٹرہ یا ہلپران قل وَيَوْمَ يَقُولُ او پانو رسی اللہ وَيْنَا دُو شُرَكَائِ چِ آواز وَلْقِي زَمَا غَشَرِكَانُ تَا أَلَّذِينَ زَغَمْتُمْ آغَ شَرِكَان زَغَمْتُمْ چِسْتَاسُ حالانکہ زمان اسم شریک نیشتا خدای بدل قیامت پورد بانے ہوئی اگر زمان شریکان چھے تاکو ورد شریکان میں غیر آواز مرکی چاہیے لکھ آدرش فدعوهم طیب ورد آواز کے فلم یستجیبو لہم نا غیر دیتا با ہیس ریسپانس رانش سا جواب بورتا دے مشرکانو تبا دخپل آئی در طرف نسا ریسپانس رانش
فلم يستجيبوا لهم طيب استسقاء نكي جواب ورنكي وجعلنا بينهم موبقا اما بغرزولي پیدا کری بنی میں د مشرکانو د دوی د بوتانو میں اس کے موبقا یولو یا کند د ہلاکت یعنی دوی میں اس کے بہوی خلیج کی دوی میں اس کے بہوی فاصلے دی دی بڑی او بلنا پڑی ڈیسٹینیشن کی دی او بلنا پڑی نری فاصلہ بانی پڑا ولا المجرمون النار او بوين مجرما النار او فظنوا يقين براسي انهم واقعوها شدي واقع كجنتي بدي اوكي ولم يجدوا عنها مصرفا ادوي بنشي من بيد دينا زائد اوڑي دو اورشن يا ڈائیورشن بس خوزی بچر رہا جہنم دا اس اورشن اور ڈائیورشن پر نہیں وَلَقَدْ صَرَّفْنَا يَقِينًا بَيَانْ كَرِدِ فَدِي قُرْآنَ كَ لِلنَّاسِ إِنسَانَانُ تَا مِنْ كُلِّ مَثَلٍ حَرَ خَبَرَ ضَرُورِي نو مثل ہوئی اگزامپل تا اگزامپل دے سر پارے دے عبرت تا پارا سر پارے دے درس تا پارا نو من کلی مثل ہر آغا اشو میں ذکر کرے چا غین عبرت آغستیش دا غین درس آغستیشی دا غین کوئی آغستیشی اللہ تعالیٰ فرمائی چی دے قرآن کریم ایسا کوتا ہی نشتا وكان الانسان اكثر شيء جدلا خود انسان دیر لوی جگڑانو او جنگیدو پر شے کے لئے ارگومنٹس کئی ہر شے کی ریزنگ کئی قرآن کیوں ریزنگ کئی وکان دار انسان طبیعت دے دے منو تو کیا نہیں تو ورتا ہے دار اپنے حکم دے دے کیوں ریزنگ شروع ہوئی وَكَانَ الْإِنسَانُ أَدِيمًا أَكْثَرَ شَيْءٍ جَدَلًا دُخْبَيْفُ مَخْلُوقِ أَبْشِيُونَ كِي زیاد جگڑ پیتے بار و دریز نہیں پیتے بار وَمَا مَنَ غَنَّا سَعَيُّو مِنُو اِذْ جَعَوُ مُلُودَا اَنَدِ مَنَ قُرِي انسَانَا لَدْ ایمَانَا چکر دوی تراغ دایت ویستغفرو ربو اند من کر دیلا دیست فاد پروردگار پرنا الا ان مگر دیوے خبر تاتیم سنت الاولین چی راش دوی تا سنت زمونگ پڑوں بنی امتنو کی اس اللہ تعالیٰ فرمائی کم خرج چی ایمان نرالی پروردگار نے استغفار نگواری دوی پلار دا ایمان و دا ہدایت برش ہندرنس نیشتے صرف یو قضا رد اللہ سجھے رہے دا خدای او فیصلہ دا او آغا فیصلہ دا دی خلق و متعلق دا دا چی دوی تا وم آغا عذاب ملاوی گی چکم سابقا امتونو تا اجی فیصلی دی راکن کری گی دی اغی عذاب راکن کری چی دی با عذاب ترسی او یاد یوم الغذاب یا چرا چی دوی تا عذاب قبول المخبمت وما نرسل المرسلین امونگ دلیگو پیغمبران اللہ مبشرین مگر دید پارا چه بشارت ورکی منن کتا ومنزلین واضن ورکی نمنن کتا ویجادل لذین کفرو بالباطل او آرگومنز کئی ریزنن کئی دلیلن وی جگل کئی آقا سانچ کا فران لے بالباطل پناروا طریقہ بالباطل آرگومنز او ریزنن کی معقول نہیں اگر ریزنن بھی نہ دکھ پائی کی ریزن دی اگر ریزنن بھی نہ ذکر پاگئی کی ریزن تھی صحیح ریزننگ کی ریزن نہیں ریزننگ وہی دیتا جو ویڈاؤٹ ریزن نہیں ریزننگ وہی ہاں ویڈاؤٹ ریزن ما تاثرے لے مائی کامن سنس از سن ہاں which is not very common دلہ تروی کے دلے بخزن رہا چھے کامن سنس از سنس which is not very much common in human being کامن سنس یہ ادا سنس دے چھے پہ انسانوں کے لئے کامن نہ دے ارچہ کیوئی نہ دے اب لوگو خلق کی صحیح ہے نو ریزنگ ہاں ریزنگ ہاں اٹس سچ اے ڈسکشن وچ ڈز ناٹ ہیو اینی ریزن صحیح چاہے کہ عقل مند ہے خبر ہے نا بے وقوفی کی شان اور دباز خلق کو پمزاج کی دائی ریزنگ کو ریزنگ کو ریزنگ اور حدیث کی راضی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دائی سڑتا ہوئے الد الحسین وی فرمائے ان اشد الناس عذابا یوم القیامہ الد الحسین سخت عذاب بدل قیامت کو رض بانے آغا سڑی تا اللہ ورکی چھے بغیر دا پوئی نا دیریز نہیں کئی چھے بغیر دا پوئی نا دیریز نہیں اللہ کا وہ اس سے نا پوئی گی نو بس دا پوئی سڑی رضی سوئے ویجی بس ٹھیک اسے پر یہ خبر نا پوئی دا زمان دا دیر ہاتھ فرق پر دیا گرہ دیر خلق لے بس کچھ مولا ورکا خبر ہوگی ریز نہیں میز نہیں کئی وہ استاج دا سی رہی جی سوئے وہ استاج دا سی رہی جی اور چاچے دوست پر دی سکول کے انشاء دو دے کلاس ہو گئے آخر تو زان اپنا دو لکھ جاری صحیح اور آنا کی موس طریقے والا ہم صحیح نہ ہوتی یہ اولوی آلین سر بلگی ریزنگ بکر
صحیح شو حالانکہ دغا الگ صدا تو وہ منظر یہ دا چکم فیلڈ کی تا تعلیم کرے دے تو ورشہ راوہ فیلڈ ماہر کرا ہوتی انزمین ٹرنیز نہیں ہوگا چہ حشر بھی صحیح گیا وَيُجَادِلُ الَّذِينَ كَفَرُوا بِالْبَاطِلِ اَرْيِزْ مِنْ كَيَا كَسَانْ چِكَا فِرَانْ شُوِدِي بِالْبَاطِلِ پَنَا رَوَا تَرِكَ سَرَ نو باطلی ہوئے نو اس پتہ ہو لگی دا چکا سوک ریز نے تو حق طریقہ بانے کہیں دا اپریسیے کتے کلا علماء ہم یو برسر ڈسکشن کہیں سر علماء اغام یو برسر ڈسکشن کہیں اغای دا حق پاساس کہیں چلے دے خبر سنا چوڑ رہو سی چلے دے خبر سنا چوڑ رہو سی سنا چوڑ رہو سی حاصل رہو سی وَيُجَادِلُ الَّذِينَ أَرْيُزْنِ كَيَا كَسَانْچِ كَافِرَانْ شِوِدِي بِالْبَاطِلِ فَبَاطِلَ طَرِقَا لِيُدْحِدُو بِالْحَقَّا او غرض داوی چه کمزوری کی دی پر ریزنی سرا دا حق خبر اگر مقصد دارے ادحاد ادحاد دو معنی دیو کمزوری کول دویم کنفیوشن پیدا کول یو کمزوری کول بل کنفیوشن پیدا کول چه دی مولا سے خدا خبر اکلا داغو که خلق دغا سے واقستا ہے نو زما دکاندار ته نقصان رسی نو ریز نے شروع کی چې یو خو خلق لک کنفیوز شي او دا خبر د مولا صاحب لک کمزوری شي صحیح د خلقو خپلې ایجنډې دي وی کنه لیدحدوا بالحق واتخذوا آیاتی ادین ولدیت نظما وما انذروا او اوار نظما هزوا مسخرا ومن اطلع ممن ذکر بآیات ربی انشتر زیاد ظالم دام جانا چی اگتا ریمائندر و تسکیر و تیشی پایتون دا پروردگار دا فہار ازاد دا گیر مخگر دی و نسی ما قدمت یدعاو او ہیر کی آغا چکڑی ناسن دا انا جغلنا خلا قلوب یقینا منگا چولے پزرود دریبان اکننا تن پردے این یفتہو دا سی پردے چی دی زڑکی پوہرات دنچ زکا غضر و لما و غیب کردے سمجھ رہے غلاف پہ پیش کرے ان یفقہو پردے میں اچولی دپوئی پلار کی وفی آتانے اچولی میرے وکنو دوے کے وقرن دلوالے کانو کڑی ملی وَإِن تَدْعُهُمْ إِلَى الْهُدَى أَكَثَرُوا الدَّعْوَةَ وَلَكِنْ هِدَايَةَ تَرَبَّى فَلَنْ يَتَّبِعُوا إِذًا أَبَدًا نَذِيكَ لَوْ هِدَايَةَ نَشِمُونَ دَيْكَ لَوْ وَرَبُّكَ الْغَفُورُ ذُو الرَّحْمَةِ اس اللہ تعالیٰ وہی چیز دی خدا سے چڑھو سڑی دامن دینا چڑھو سڑی دامن پکار ہے کہ پرن میں دے ختم کرے رہے وہ خدا ہے وہی بیان ذا غفور او ذا رحمت مالک دے لے ٹائم ورکو چگورے کننی سباب سڑی دامن شی تصبانی برز بلی قبر بارے سو چکی ددی وجہ میں ٹائم بہت کرے وَرَبُّكَ الْغَفُورُ پروردگار دا غفور دے ذر رحمہ دا رحمت خاون دے لو یو آخذون کچر اللہ نے ولدی بے ما کسبو پا غامل چدوی کئی فوراں نہیں ولے لَعَجَّلَ لَهُمُ الْغَذَابُ نُدَيْلَ بِي عُدَّسَّ وَلْكَلِ الْغَذَابُ بَلْ لَهُمْ مَوْعِدُونَ بَلْ كَدُوِي پَارَ يَوْ وَقْ مُقَرَرْ دِي عذاب بپارا یو وقت مقرر دی لن یجدو من دونی دیبنوی فمقابلت اللہ کی موئلن حص ملجا او جائے پنا و تلک القرآ ادغ حلاقی او در شارنا آلکنا منگ حلاقیو لما ظلمو چکل فی ظلمو کو و جعلنا لمالکی منگ مقرقلو در حلاق دریل پارا موئدن یو وقت ہو یو ٹائم و اسطال موسیٰ لفتاہو موسیٰ علیہ السلام تو ممبر ولاڑو نو ڈیر خبیانے اوکا او پیغمبر کئی خبیان پیغمبر دا زمانے دا ٹول نا فصیح او بلیغ سڑی وی دا دے وجہ سوک مقابلہ نسی کولے بیان کی او بیان کی پر ایڈرس کولو کی دا پیغمبر مقابلہ نکی دی اور دا دے وجہ خلق بورتا ساہر وی چی خبر بے اپلیکے بن وی خبر بے اپلائی کے دے ہاں ٹچنگ کو وی زلبانے بے اثر کو زکر دا فصاحت و بلاغت انداز بیداؤ کچا بولتا پا خالی دماغو بانے وکی خودو آغا سڑے با بغیر دا متاثر کوئی دونا نا پاس کی دا تا دیو جا پمکی معظمی تا ابو جال ابن مغیرہ غطبہ و شیبہ او دا لوی سنڈاگان چیو دا دوی سوک ملما بر آگے ناشنا سبر آگے ملما بر آگے ناشنا نکر جس ناشنا ملما راشی دا کلو پر جون کی دا باترومنا خو پکوانو خالق با سارا پردل نو کله دا تقاضی ضرورت کو دشپیم پیدا کی گی ناغا ملما چه بمون دیرہ کے سم لو
نو بطبا مدتنو وقی سو وصیت کو نو وصیت بلا کداو چمرگر ایک نشتے پاسے بشری تقاضی تو ضرورت بھی او باہر اوزے نو دا باہر پٹی بھی حکور ادی چپ راستا رکھتا مزا دغلتی او سپیدے آکلا پا غلابا نفلا چاہی صحیح نو پدا پراستا لازبانے اگر با نو بس پاتا پٹے در آگیتا صحیح دس مکول کرنو دس مکول صحیح اس دغت خنزیران چیو دی با پل ملمت ہوگی وی گورا سورہ دی بتے رے اغوی افتا وی خانو بس یو خبر آدھا نو خود یو آر فری وی آر ایور یو آرم گور چرتا جزی آزاد ہے خبور یو سڑے دے شکر دا سی دے رنگ دا سی دے جیرے دا سی دے پتکے دا سی والے انداز دا سی دے آغا کی چرتا ملاو سی دے سرا نو آغا بتا تا خبر شروع کئی نو گوئی چلی آغا خبر تا وقت چین دے صحیح ناغا ملمبوم وی وی ویانا جادو گرد دروغ وی خبری فضل بانی اثار کئی دروغ وی خبری نو کلا کلا سڑی دشمنان دیر سکارو کی اگا ملما با کیو ری اسیو اگا با ہے اگا بھائی جی کیا ہو ضرور ناغا پتا رگو نے اگا سڑے دی بھائی نو دا کم زائی دیر خلق پتے تری کیوں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تبا رہو چاہتا ہوں پتا نوا دی بورتا ہوں تو صحیح نو اس پیغمبر میں اولی ویچی جادو کردے ذکر ویچی خبریں پس ربا نے اثار کئی ذکر آدھے زمانے میں کل نفسیح و بلیغ سڑے ہوئی نو موسیٰ علیہ السلام دیر پس آتا و بلاغت سر بیانو کو نیو کس کے نتپو سکو وی از جی ستانا لوی عالم تا تا معلوم نیش کسو ستانا لوی عالم سوچتا نو دا یقینی خبر دا چلے زمانے دا پیغمبر نا فا آغا متعلقہ ماحول کسو زیاد عالم نہیں صحیح ہر طول لوی عالم بھی خدا دعوت کو دخلے بخت کی یعنی دا شیخ و حقیقت تھی خدا دعوت کو دخلے خوخ نہیں موسیٰ علیہ السلام حقیقت ہوئی وی نا زمانہ لوی عالم نیشتے خدا حقیقت تھی خدا زمانہ لوی عالم نیشتے دا دعوت دخلے بخت نشوا چی دا سو ویل نی پکا چی دا سو ویل نی پکا ہاں موسیٰ علیہ السلام تے پیغام راونے گو وی زمانہ یو بندہ دے اغسر و ملاوے گی چھے تا تا لگ احساس شی چھے دا علم یو بل رخم شتا اغی کی لاتا علیس با تا سا اندری وے گی دا علم یو بل میدان لے اغی کی لاتا علیس و بیٹھنا نہیں خبر مصرنگی تا دا دعوہ اکلا چھے مانا لوی عالم اشتے کر چھے کیر تو دوارا مختلف ہو صحیح نو اس موسیٰ علیہ السلام اغر وان شو دا آغا ملو ملاقات لا دا آغا بندہ ملاقات لا اس دغا بندہ سوکو مفسرین لکی دو لکی چیرے دن آموا خضر اور دا خضر لفظی مانا دا شنکون کے سوچے شنکون کے یا دا خضر مانا دا شن نبازی علماء فرمائی چی دبا عموماً شن ڈریس اگستا سبے کون شن ڈریس بے اگستا او یا وی داوا چی رضا کرامت یا معجزہ داوا چی کمزائی بکین آستا و بیاو پاسی دو آغل تو فل فورش نگیا را وقتا چی کمزائی بانی بکین آستا او آغازان او پاسی دو نفل فور با آغازان بانی شنگیا را وقتا اس دا واقعہ کلا شروع ابن عباس سے کوئی دارے فرعون دا کر کے دون عباس شروع خدا روایت ثابت روایت نہ دے تو اسیم صحیح نہ معلومی جی ذکر فرعون دا کر کے دون عباس موسیٰ علیہ السلام مصر کے نو بے پسینہ کے سلویت کار بیسر تو بلی اسرائیل ٹوٹ سلویت کار بیسر تو سینہ کی حضرت موسیٰ و حضرت حارون دوارا سینہ کی وفات او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم شب معراج کی سینہ بانے تیرے دو نو حدیث کی راضی رہے ایتو موسیٰ یسلی فی قبرے وید موسیٰ علیہ السلام قبر خواد تیرے دم موسیٰ علیہ السلام روحانی انداز بانے قبر کے لئے جاؤ منزے کہو موسیٰ علیہ السلام روحانی کیفیت بانے قبر کے لئے جاؤ
منزکو نوزدت پدی کیسه کی د مجمع البحرین ذکر راځي مجمع البحرین سنگم وو ورته وګا کوم ځای چې دوه دریابونه سره یو ځای کیږي نو دا سنگم د کوم دوه دریابونو میټینګ پوینټ د دوه دریابونو دا نایل دی نایل دریای نیل دا دوه دی یو توی ابیض او بلتوی ازرق یو توی ابیض بلتوی ازرق دی یو بس پینی دی دبلی او بو بلو دی دبلی او بو شنی دی او دی دوار یو زائکی کی خرطوم سر نیل دی سودان سر زکر نیل لازم سودان طرف نا بیا ایجپت ران نوز نیا ته دغه مجموع البحرین مراد ده سکه الله په ځای نه پین پوینټ کې مجموع البحرین د دوه دریابونو نو بنا دي دوه زمونږ اټک کې دوه دریابونو ملای دي یو دریا چې د زمونږ طرف سره دي بل تاسو دریا کابل نه صحیح نه دا دوه به څنګه ملای وي اټک وای ورته څنګه دې کړی څنګه زو د دوه وای وای نه کوم مجموع البحرین صحیح نیا په مجموع البحرین د نیلي ازرق او د نیلي ابيض دیو ځای کې دوه پوینټ چې خرطوم ته نو معنا دا چې موسی علیه السلام د مصر د روان شو خرطوم ته راغلو چېرته لاړو خرطوم ته لاړو او یا دریا نجلا او فرات تیگرس او یوفراتس دریا نجلا تیگرس او فرات یوفراتس دا دواړه دریابونه چې کوم ځای خلیج فارس سره ملاوي دي نو دا چې بهي کې چرته شي خلیج فارس ته نو هغه مجموع البحرین چې کوم ځای دا دواړه دریابونه خلیج فارس سره ملا دي او یو دریمه معنی بعضی علما کوي چه ده مجموع البحرین نا فیزیکل دریابونه ملاوی دل نو مراد فیزیکل ورد دریابونه نا بلکه ده سپریچوال ورد دو دریابونه یو زای چه دل یو موسا چه ده شرعی علوم سمندر او یو خضر چه ده تکوینی علوم سمندر نو دا ده دو علماو ملاو ده دو علماو تا اللہ تعالی بحر وی ده علومو سوی ورده بحر ده علومه یو ده شریعت بحره بل ده تکوین او چا مجموع البحرین چه کم زی بحیر فارس او بحیرون ملاوی بحیر فارس او بحیر روم او چا ویلی دی چې دریا اردن کوم ځای بحیر قلزم کې غور دیږي نهر اردن چې کوم ځای بحیر قلزم کې غور دیږي او یو قول پکې دا دی چې بحر اندس او بحر محیط اوقیانوس سو اوقیانوس بحر اوقیانوس بحر محیط یو پیسیفک کموشن پیسیفک پیسیفک اٹلانٹک کیا پیسیفک اٹلانٹک
نو چې کوم ځای اټلانټیک او بحر اندوس ملاویږي هغه مجموع البحرین دی. او کومه چې دوی ځان ته راغسته و کومه او د هغې سیسه یې خوړلی هم وه د هغې سیسه موسی علیه السلام او د ده ملګري خوړلی هم وه. ابن عطیه یو ډېر لوی عالم کې سر لوی مفسر دی. ابن عطیه یو لوی مفسر دی او د جیاګرافي ډېر لوی ماهر دی. ابن عطیه هغه وایي د هغې مهي بقایا ما د افریقي په میوزیم کې کتلې وه چې نیم و او نیم نه و ډول او ما د افریقي میوزیم کې کتل چې هغه مهي نیم بار تقدیر باٹم لائن در کسی نمبر اول چه دا سے دعویٰ چه اغینا دا تکبر پہلو روزی دا دا خدای فخر ندا یوا دویم حصول علم دا مطلوب دے تر مرگ پورے اگر تو سڑے ڈیر لوے عالم بھی ہمیشہ بھی جائے کانسٹنٹ و کانٹینیو سمجھ اطلب العلم من المهد الى اللہ علم بار دا زنگون شروع کے تر قبر پورے کلا نہ بیکے نہ کے بے کلا نہ دا زنگون دا زنگون ہے تر قبر پورے یعنی دے پیدائش نہ تر مرگ پورے زنگوان در قبر مانا پیدایش نا تر مرگا پوری من بس دا شیر شا دا پیغام تاتا ملاو شیر دا و بیام تاتا شیو بس کول پکی ریش دا بیو ایفر روخ تسنگا درائم مسلا چی دا علم مختلف شعبی دی سو بیوی شعبی ماہر وی سو دبری شعبی ماہر وی نو د بل په شعبه کې دا د یوې شعبې عالم دا د هغه تابع او مقلد وي. څلورمه خبره چې خضر علیه الصلاة والسلام د تکوینیاتو علم لره خو ډېر لږ غوندې د تکوینیاتو علم لره خو ډېر لږ غوندې او بیا هم د هغې ذکر کو چې دا ماته خدای راښودلي زه عالم غیب نه یم دا ولیکئ چې دا ماته خدای راښودلي دي زه عالم غیب نه یم عالم غیب یوازې الله دی. او بله خبره چې د هرې معاملې یو ظاهر پهلوی چې ما او تا ته معلوم وي یو ظاهر پهلوی چې ما او تا یې وینو یو د هغې باطنی اړخ دی چې هغه الله ته معلوم وي او اصل حکمت په هغه باطنی اړخ کې پروت دی. اصل حکمت کوم ځای په باطنی اړخ دی دی وجه په الله تعالی قرآن کې وایي وعسى ان تکرهوا شیئا وهو خیر لکم بسا وکړه تاسو به یو شی ځان دپاره بد ګڼئ خو د هغې باطنی اړخ یا نتیجه او حکمت هغه تاسو دپاره بهتر یا خدای ته معلوم دی ذکر خدای هغه کار وکړ وعصى ان تحبوا شيئا وهو شر لكم ابا ساوقا تبا په ظاهري انداز باندې یو شی ځان لپاره خوښي خو باطني اړخ خدای تعالی مې ځان لپاره ضرر رسان دي صحیح. نور پسې الله یو والله یعلم وانتم لا تعلمون الله پوهیږي او تاسو نه پوهیږئ. او دیو چې پیغمبر علیه السلام فرمایي چې ها الخير فيما وقع چی بس کہو معاملہ سنگ اوشی تو پتی بانے مکلفی چی تقبل منصوبہ و تدبیر برابر کا دا عقل مندہ پاساس دا پوہ پاساس دا پوہ بندنہ تقوسو کا اس نتیجہ چی سرالا پیغمبر علیہ السلام فرمائے الخیر و فیما وقعا تو پخپل خیر نہ پوئے جی سر منی سا یا اللہ
ایکسیڈنٹ گاڑی لائٹ میں مر فرنٹ شیشے میں مر اس سر دن رہے دے شکر دے پلائے رفار کے چی ایکسیڈنٹ ہو سر اور سر پلائٹ نے شیشے میں آتا سو کہ دو قدم نور دے رسل توم باتی دے ورنرا دکھے اگر باتی نہیں رکھتے چی اللہ تعالیٰ قرآن دے دے لیو بلان اخلاص کری صحیح وہ چونکہ اگر شیخ امون تو معلوم نہیں اس دار عقیدی خبر رہا اس دار عقیدی خبر رہا چی بس سڑے گئے دو الحمدللہ خدا امون تا خیر کھا سڑے گاڑی شیخ سانہ و بلدہ گلو صحیح ٹھیک دا اپور کیا تم بلا شیخ اللہ گلو خوب بل برا ہوں نسی آسا پیسے قاسم دواری پکست نو بس شیط سر منی سا بس دا عقیدہ تھا تھا چیل خیر و فیما وقع بس خیر پا دلے کے دے صحیح خدا مکر بعد وقت دوسری ایک فیلنگ کے خبہ ماتش ہے نو واقعی من تو خدا وقاری سے خبہ ماتش ہے صحیح نا بڑا لگتے ہو رہا خدا دا مرگ بچ کر کنی آئی فیلنگ سے کم کیفیت پر شوئے دے آگے کے دا بچ کے دوست تصور نشتا نو منگا آغا جانب بانے سوچ نکو شلکت خدا کے صلاح آغا دے رہا او وجہ دار سیو کو من کمزوری برداشت رکھی نشتا دویم دا چه علمی اپروچ بڑیر محدود دے علمی اپروچ او درے مدا چه عقیدہ مجھے رکم سولے دا نو بس دا یو عقیدہ فدی عقیدی محنت پر کاری بس دا عقیدہ پختا شوا او پا تکلیف کیا سلے رو سکی گی نا شیف اللہ خان صحیح ہے کہ نا وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ اَيَاب کا غَچَوِ مُوسَىٰ علیہ السلام لِفَتَاهُ دا فتا مانا زوان فتا مانا سر اخپل زوان تا اخپل زوان تا نو زوان مانا خادم تا زکا مشرا خدمت تا پار سڑے جزان سر ساتھی نو بودھا ساتھی کہ زوان ساتھی زکا بودھا ہو گیا تا سر بھاکتے اپو جو پی میں پوچھی گی سب اور تیرا سی مساج دلو تم صحیح اپو جو سر میں پوچھی گی اور گئی ٹائران در رنگا تا نو کر دا سر کب گیا رسا صحیح دا نو خدمت تا پار سڑے بلکہ قرآن کریم کی رسول روان بھی خط سورہ القصص کی کہ موسیٰ علیہ السلام کل دی مدین تورا گئے او اگر سہرہ کی ہو او اگر دو جینا کیا ہونی دی چاہی اقبل گڑی بزیر اوستی دی خلق نور کو اقبل رمی و بکی ادا دوڑا جینا کی دی اقبل رمی منا کی وہ تیلے رکھ لگی موسیٰ علیہ السلام دا منظر کرتا ہوں حیرانی دو چھر دا سکی سلا نوی نوی رمی رازی تا رموائی چی نوی نوی رمی رازی آغی و بور کئی ادوا جنکای دی او شاید دا پتو میں پسر کرا دی پتو میں پسر کرا دی او دی دا پل ساروی بولی نو بکی نو موسیٰ علیہ السلام ور ترا روان شا نو راگ و توبی دی ما حق بکو ما ستاسو سی سٹوری دا زکر دا شیوی ما دا پر کمپیوزن بولی دی دا سٹوری دا دی راجی بخ کاری صحیح یعنی تاسو لري رمانو وګورئ نو هغه مشر دې نه کوي اي ورته لا نس کې حتا اوس بیر الرعاء مونږه اوب نو ورته يا اوب ور کول نه شو حتا اوس بیر الرعاء تر څو پورې دا ټول شپانه تللی ني ځکه مونږه سترنج اف مین سره مینګلینګ نه کوو نا آشنا سره سره مکس نه کوو صحیح نو سيو تر ته حضور پرنداري ته تر ته تاسو حجرہ پیجے نہیں حجرہ وائے گا حجرہ زمان دا قام دا ناس تا زائے گی دور قام شریک زائے گی دا دے غم و خادی و خوشحالی و مڑے و تعزیت و طول پاگر شریک زائے مونگا ورطا حجرہ وائے گا صحیح نو پا آسو شلحال نو پا خواہ زمانہ کی با دا سو اس خدا آنسا کر ڈمتو مکمل شدے بس ٹیوی چیئے کور کی بیٹا مانا دل رکھو نشتا صحیح راہ خود سب کی گورے ناپا کی پراتری کی نہیں کیسٹ بروا جوا کپڑ گورے کپڑ بند گورے صحیح او پخوا خدا انٹرٹینمنٹ ہونا ندارا قاسی و خلق راوستی سرس وطن کیوں گے ندارا قاسی و راوستی نا پدا حجر کے او بیا تو لشپا غرا قاسی گڑی دیا و میوزک بہو دنیا خلق بورت را جمع دنیا خلق بورت را جمع نزمون پدا کلی کی یو بابا و دیر زورا اور سلیو دیر زورا ناغل جماعت نراو گا تن وی کدن چو حجر کے اس خلق ناس کی پتا اور پدا جداس چل لے نراغ ہے نوی کدن چو اس دوا خزیوں پکٹ کی ناس کی ہجرہ کے ہمیشہ سڑی دی نو نو کٹو خان سڑی دی خود لو پکی خضی ہم ناس کی دی نو بس اگا ورہ گئے نو ہم آگا خضو سر میں اس کی ناس کی صحیح نو چاورتا ہے منگا تاسو ترتا اکاوائی منگا تک اکاوائی یہ ہر یوں پشک جیوی نگتا
کاکا وایو نو چا ورته کاکا وی دی بل کټ راضا وی زنانه دی وی کاکا دی بل کټ راضا زنانه دی نو او قصدن دا کار کړ هغه وی زنانه کنجری وجره کې بچای وی زنانه کنجری وجره کې بچای نو اینی هاو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اس دا جنکون تپوس کو ناغی ورتوی نمونگا اختلاط نہ کو پردو نالی نو سم یو زای کی نو ورتا مدا پردی نالی نے دیو جی مونگا سائٹ تو لاڑیو نو سپورا زین کی اور ریزرویشن پیدا کی چی بیا دور پاکانی نو دا گڈم سر دا اس دی کو بن اس کی صحیح شو ناغی فورن دا ریزرویشن جواب ورکے وہ ابونا شیخن کبیر و ابونا شیخن زمون کلا بھی ڈیر لوی عالم دی داغ علمی ذمہ داری دومره ډیر زیات دي چې هغه دې کار ته اوسګار دي لہذا مونږ دې علمی کار نه وباس نو دا ذمہ داری مونږ په سره غستله دا یو خیر سکیوري دی شته یو خو چې اوس کله مونږ بابا هغه لږ دی یو غړي بيجي سره یې خو دا کوم دینی کار کې دی هغه پاتې شو لہذا مونږ هغه سپیر کړی دینی کار دا او زمون روښته نه نو دا ذمہ داری مونږ نو موسی علیہ الصلوۃ والسلام په نورو مغی ته اټریک شو ځکه هغه فطرت صالح او پیغمبر روښته او پیغمبر جوړې ده صحيح فسقى لهما ثم تولى الى الظل وقال رب اني لما انزلت الي من خير فقير بصوره ذو وجه بصوره ذو وجه ما ابن عباس فرمي كي پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام وچ موسی علیہ الصلوۃ والسلام دوونو شنی پانی برا غستی آوے پڑے زکا پیغمبر چارا سبواری نا دو پیغمبر کمال دارے چلے چارا سبواری نا مدا پانی بے پڑے شنی پانی صحیح صلاة نو شنی پانی پڑے گئے دوونو پانی صالح نو صحیح او موسی علیہ الصلوۃ والسلام ولا ثقب بطنه بزره ابن عباس سے وہی چې داخله د سلیم لاخره یو ځای شروع صحیح موسی علیہ الصلوۃ والسلام ورغه دی له کو غړې وبکې صحیح او بیا ورغه ها اغه بوکا تاسو بو کوی او بده پکره وباس سلواغا اغه سلواغا چې په دونو سره کفالو باندې راپوښتو صحیح موسی علیہ الصلوۃ والسلام په یوه ځای نه دا سره پښکول په یوه ځای اخر یو تو مې نه انځی تا خو دیو باندې ذکر پیغمبر ته الله دې سبیت ته پهلوانانو قوت ورکړي صحیح دور څخه تاسو په یوه ځای او تر نو یو سره واغو صحیح موسی علیہ الصلوۃ والسلام په یوه ځای دا اخر دا څو ور واشه نو دې راغله اون اعلان دې کې ناشته وي خدایا زه خو ډیر وږی ما تکل دلتا سخی رم را ورسان زورتا محتاجا یعنی دی مانا دارا چه اوز دا لگه دا موسیٰ علیہ السلام دو بس طاقتنا بہر وا کنی دا مصر نارا روان شوئے دے آغا دا مدین ترسل دے سمرا دیر دلے دے سلگونا میلے مزلے کرے دے سلگونا میلے مزلے خدا شکایت خدا دا نئے کرے چھو وشین خدی دا اس مانا دارا چی دا خبر ورد پارا نا قابل برداشت دوس صحیح نوی خدا دلتا کلی سخی را ترسل دو گرورت محتاجا صحیح اوال تنا جنکے دی لاړه نو دی واقعیا په لاته ذکر کړه میره دي سهارا کې څنګه یو ناشنا سره و ځکه چې یو خو اکسنت په جبه کې څه اکسنت یې ورو صحیح او دغه مدا چې جامع اده قندهار و یعنی معنا دا چې دی دا جامع نه و جامع د بل وطن و صحیح قد قامت دا د بل وطن او سره دې متقی سره سره دې متقی سره و او تقوا دا و چې مونږ ته خطرې نه دي مخه بل پاکه او مونږ ته پوس کو چې تاسو ولې دې ګړلو بنور ای بیا مونږ په اړه دا ګړې وبخ نو وی اجنه دې ښکاری زکه ته بیا ته طلاب نه مونږ یې څو پورې لیدو پر دې یو مونږ لاندې پرې وته په سهارا کې دا سهارا کې دوه مونږ لاندې پرې وته نو خپل ورته تاسو ورشې دې راولې نو یو وراله ورپسې فجاءته احداهما تمشي على استحياء صحیح حیا دارای سره سره حیا دارای سره یعنی معنا دا چې ځان ټوټلی کور کړ غرس تحیا او دا تلل نو موسی علیہ السلام دا ته ویج زخپل بابا مې راولې کلم نو ویج دا ملما دې تاسو پر راشه زموږ ګور صحیح اوس موسی علیہ الصلوۃ والسلام یو طرف ته خوې چې خدای سره خیر نو یې دغه مې دعا قبولیت دې دغه سره د دعا قبولیت دې تیسرو ڈوڑا بر اللہ کئی یوا او دویم اگر جنکو و تولیو ابونا شیخ و کبیر دمون کار دیر لوی عالم دے نو دائم اٹرکشنو شو دیر لوی عالم سر ملاقات کشی یو دیر لوی پاس سری سر
ملاقات شي نو بس موسى عليه السلام ورسول الله روان شو نو دا جناي تبقي وا دي ور پسيو نو لگا هوا راغلا نو دا اب جناي دا دا پڑھنے لگ چت شو نو دا پے لگ کر شو نو موسى عليه السلام پہ پوری تدا سو گئی تما پسے رسول الله روان ہے زب مخی رب صحیح نو تما تو ہے چپتا ہوشا اور راستہ تاوشا ہاں دے گے کہ سسٹم بہ خوشام ہے صحیح نہ جنے تو میں خاص ہو دا خود تے تقوا دا سڑے دے جن دے تقوا دا سڑے سے ہوا سرا زما شور بخارا شو لہذا دے بیا پر دیو در بہ دا شین شو برداشت کولے بدی وجی ما تو جما پسے رسول اللہ روان ش صحیح او سی اوپر اپنا موسی علیہ الصلوۃ والسلام پر اپ سے بیان کر حضرت شعیب دا بڑا سو کو حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام پر اپ سے وہ بیان کر نہ غور تو ہوئے کہ نجوت من القوم الظالمین لو اس فکر مکوا تدا ٹریک لین راو تے پھروں دے ٹریک نہ آ ٹریٹون جورسڈکشن دے باہر راو تے تھوڑا بور کر رہے لے نجو تے حق کو سالمین نہ موسی علیہ الصلوۃ والسلام دا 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 دا, دا یو جنے رخل بابا تو وی ویری جی قال یا اب تستاجر وی تا سو مشم تو وای چھ ما تے خو دے سڑے ملاوشی دے سارو دے سراولو دے پارا دے پالو دے پارا نبی بتا سو کو کی دے بتا سو نزے نو تا میشا دو خسڑی پا طلب کی نو دے خواج نبی دے خو خسڑے خوڑے رہے اس تاجر ہو دے جی پوزرت ننی سے او اگر جنائے ورطای ان خیر من اس تاجر تا القوی الامین ذکر بے خب خد نو کر آغا دے چیہا کہ دو سے پت نہیں یو دا چا ٹرس لو نہیں یو دا نا قابل اعتماد ٹرس لو دی بھی نا قابل اعتماد پاگی گورا دا یوی خبر ندا پن پوائنٹ کرے با چیئے کوئی دے سڑی مجھتا پڑھو بھی نا کرم نا لکھا دی اگر کو دین دا چیزتا احساس شاہ ہوا کرا دا ما پڑھو لگو چیز شاہ دا فوراں ہزار پسے کن چمان رس شاہ نا دا دینا لوی اعتماد چی دے را خدای نا دمرا زیادہ لی گی دمرا ٹرس لو دی دے صحیح او ان خیرہ ویم صفت دارے چی قوت تے پکے لکہ اس دول اس کا تانچے کو بھوکا اس نے لواغا رکھا جی دا پیوان اس دار رکھا گا لیوا نو اس نوکر کے ہمیشہ سڑے سے گوری دقا دو سی فتونا قوت تے خامخا گوری کنی اسی اس بڑا نے نوکر کو بیا آگا خبر دا چی تو بولا خبی چاہتی جے تنخواب عمر کے اخبی بولا چاہتی جے سر بارے بولا تیل لگے جی بابا بیا نہ جوڑ دی نزیو جی موسیٰ علیہ السلام سر خادم چونو سو کو زوان انو میں دے یوشع بن نون علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام نے بات پیغمبر دے غریب سائے گا مردوری کا یوشع بن نون ندہ وسیو یوشع بن نون پتہ نہیں کیا بھائی تھا بھائی بھائی وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ يَا قَوْمِ مُوسَىٰ عَلَيْهِ السَّلَامُ لِفَتَاهُ أَوَ خَادِمُ الْفَتَى مَفَتَا مَا تَسْتَوِي شِ لَفْظِي مَعْنَى قُلْ زُوَان زُوَان اللہ کا ذکر کر سے خادم ہمیشہ زوان ہی بھی بوڑھا سارے وہ سب نہ خادم کہی وہ ٹیکنیکل معنی ہے پس بانے کو فخادم آ خادم فلتنا ابرخو زبزم حتی ابلغا لا ابرخو مانا نب پریدم لا ابرخو مانا نبا پریدم دا تلنگ زمبا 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 لا ابرخو زبا نپریدم دا سفا خطا بلوگا تردے پورے چی زور سے گم مجمال بحرین آزائد جمع کے دو سمندرو دا او امزی حقوبا یا بزدہ تک کو مدیر کلونا کلونا پا کیوں پیر شنو ماتا خدا حکم کردے چی مجمال بحرین تا برسی فَلَمَّا بَلَغَا كَلَفِ دُوَالَ وَرَسِدَلْ مَجْمَا بَيْنِمَا غَزَائِدَ جَمَكِ دُوْدَ دُوَالُ دَرْيَا بُوْتَ نَسِيَا خُوْتَوْمَا دِي دُوَالُ وَيَلْكَ خُوْتَوْمَا مَحِقْبَلْ نو موسیٰ علیہ السلام یو دبرا پرتا غٹا تیگا ناغی پیدا سے ہوئے گئے ملگری زبا لگ نئے بوکم لگ مڈے آرام بوکم نو اس سے آگے طور پر صحیح ایو شاید نو دے دریاب تو امید دیشو ایزا باو دس کو نو دا او دس کو نو دا اغا دریاب دو ابو سا قطرے دا را دا زنبیل پروتو تا زنبیل وائی دا زنبیل سامان دا پار اس کو بریکیر زمانا دا رسد بیگون زمانا دا اغا زنبیل صحیح نو زنبیل کے دا خوراک پروتو دوڑای پکی پتا را پکی دا ریتم ایف ہوتے
سشي وريت ما ايه كباب شوية ما ايه باقي بلوكتي اقبال يو قطرة دو بور اجوان ديش اجوان ديش اجوان ديش انا دنگي ووبو تا سي وشوشي عن جنون اول قضي تاهر عشو وي سنوكا ما يقول توقف لنش لا لنش هو فتنا رفت نلنش توقفو دريابتا او نصر انتاج دريابتا توقفو يعني چه سنجا وستا مئي روان ده ناغتن جوری جوار بسي چه مئي روان ده سجوری جوار بسي ورپسي او بوكي تنال جوری جي تنگ يعني اقوم بيهو بس يوم بسم الله جي جينا يعني چه ديو سمارك فار اكزامبل دولا غرط يدا سيو سيو پاي جوری جي جي لوگو سعيد اوز دو قوضا سوك سنجا جوری جي شئ باہر تب دیو خبرہ کہ نہیں رہا کہ موسیٰ علیہ السلام کے تذکرہ موسیٰ علیہ السلام کے پاس سے ویزو مر گئی ویزو جی سنو روان شو او چھ مت ساتھ لڑو موسیٰ علیہ السلام ورتا ہوئے وے مو کو دیر سفر تر دوی تیگی پوری کڑو خواگی اسی دور انونس تڑ کڑو لکہ دا دی تیگی خوانا چرا روان شو دی سفر تڑا مکلم و لگی راتا ہوں لگی راتا ہوں اس گورا دیکھ بیا حکمت خدا ہوں گی دے چاہیے کہ ذکر نستر کے دل چلات لگو ورد پارا اس کو چونکہ مقصد شاہ تا پاتے مقصد شاہ نا اللہ تعالیٰ والا احساس ورکو صحیح چو دیدے پانے دے سفر صاحب کو اپس اور یوں ٹرن ہوا اپلا یوں یوں ٹرن ہوا اپلا سیکرمنٹو نا دیر مخیرہ گلے تو باو کیسے ہوئے دا واقم تیشن گا دا واو نا او پایو دا واو نا دے پا زمانگا سوزستان یو قوفات سے اللہ دے درے قرآن کی دیلوئے وکیلو او یو بل وکیل سے اس کو سیشن جج دے نو دا سیشن جج سے متعلق میں او بل مشر وکیل سے دے میں دیجی چر حمد لکو چی دوستان لے دعوت ور کری وینا دے یو زن حمد کرو بس عمر کی مغی یو زن حمد کرو صحیح نمائی آگا سنگا ویدے چر تا عمر کی یو زن چر گارا را کرو او یو لے دعوت را کرو او لے دعوت را کرو او بس آگا در پارا کافی لے ماں سنگا جی وی بس داگی نا در کیلنڈر جو کرے لے ماں آگا سنگا وی دے چیسا خبر ہے کئی نوی دے ہوئی شدہ آدھے سر کے درد ہے لفظ ہے مخی سیم آدھے سر کے لکھتا رو گو صحیح ابھی خود چونکہ آگا کارم تیر شو پھر اس کے دارے چر کے پکار نو موسی علیہ الصلوۃ والسلام ورته مرګریه زه خو وشي واستم لوګي فلما بلغ مجمع بینهما کله چې دواړه ورسېدل هغه ځای ته جمع کېدو د دې دواړو سمندرو دا نسیا خو تو ما دواړو یې کما هیڅ پر فتخذا غونی ولا لاس پر لار بلا فی البار په سمندر کې سربن سرنګ ته سرنګ وای تنند دونا فلما جاوزا کلچ دوارا تیرس دوزائنا قال لفتاہو موسیٰ علیہ السلام وی خادم قلتا آتنا غدا انا ویرارا مولا غلنچ دونگا غدا مانا لنچ غدا مانا لنچ عشا مانا دینر غدا مانا لنچ عشا مانا دینر نزا لنچ وی لنچ راو لقد لقینا ویتینل لقد لقينا منغ ملاقشو من سفرنا دا سفر فلنا حافا جدائي صدا نصبا استنوالي او لغي سر دي حصي دا تيجي نا دي اخوة چرا روان دي دي حصي دو تک دي پرا کر یو استلق لهم بلے وزق لهم قال غورتو وي ارائیتا قال ارائیت اوه ارائیتا ویجی یاد دی یلی دلی دی اذ اوینا الى الصخرة چکل منگا ددوالی و آغتی جتا فا انی نسیت الحوتا نمائر کرمئے و ما سانیو الا الشیطان نوئر کرمان دابئے مگر شیطان ان اذکرا چی زیادتم و اتخذ صدیل و ادونی ولا لا فلا پسمندر کے عجبا دیر عجبا قال موسیٰ علیہ السلام ورطوئے ذالک ما سننا نبجے ام دغت ہے خبنگا لکھو خبر ماتا خدا کرے با خبر ماتا خدا کرے با کسی سبنے دیمئی خولی سبنے دا ٹوپ گئی
سبد دی مے پڑھ دی سبد ٹو پئی قال ذلك ما كنا نبغي وداما غيث داما غزائده چمونگه طلب کو فرصد غدا آثار ما نو دیرا واپس شو پا قدمونو قلوبان یوٹر نو آغستا یا قصانها قصصا ان پا آغا قدمونو روان شو پا کمو بانی تیو پا آغا قدمونو روان شو بس چی پا کمو تیو فوجدا غبدا من عبادنا پس دوارو مندو یو بند زمونگا د بندگان زمون ناور کرو مون د تا رحمت من عندنا رحمت جانب پرنا علم انبوت و علمنا و اتعلیم و کرو د تا ملت اللہ د جانب پرنا علم یو ناشنا علم تکوینی علم ناشنا علم مانا ہاں تکوینی علم دبا پروفیسیز دے رہے دی سبے کون تیزگوئے بے رہے رکھو دے قال له موسى نوعدت موسى عليه السلام هل اتبعك آیا زستا تافالو بولشم غلا ان تغلمني دید پارا چتب مال تعلیم راکے مما داغی سکاوشینا غلمتا چتا کے تعلیم در کشو دے رشدن دا ہدایت پہ اعتبار یا درائت پہ اعتبار یعنی پا آغا انداز تعلیم بڑا کے چھ پکم انداز تا تعلیم در کشو دے نو دینا پتہ ہو لگے دا دیتا ہوئی آداب المتعلم مع المعلم چھتا متعلم آداب سبی استاذ سرا متعلم آداب استاذ سرا سبی ننم بنے آداب دارے چھ استاذ سبق شروع کئی نو داغت پر اجازت پر شروع کئی استاذ سبق شروع کئی پر پراکسی بیانے شروع کئی داغت پر اجازت نو کم کم مؤدب خلق چیوی سویلائی سرک ہلتے ہو کس پر زمان پر دس کرا لی اردو کیوں مراجی اس پر دامی ہوئی کہا سورو شروع شروع دی اردو آشپا مانے زمان جا رہا ناغدہ سے کلچر ہونے سرے رہے نامات بلز ہوئی جی تاسو بلز درس ذکر کرو استاز دو فقی او کلاسی سان دیوانی صاحب مائے آو نو میں جیز آگئی شاملی دیشو مائے تب بلکل شاملی دیشو زمان درسو نو خمائی فری لیکن ہونے پیس ہوئی انہوں پر رسٹرکشن جی میں جی آگو رہا تو پتہ رہا آوے رہا تو پتہ رہا کوئی اسے تاسو درس ذکر کو چھے دا متعلم آداب دی معلم دا پارا نہیں دا آگا آداب پا حوالے میں تپوسو کمائے یقیناً you will get a reward قال له موسى اتبعك نو اس متعلم بد معلم نے تپوس کی جی جی تاسو درس کی شامل دے شی تاسو جی ما پر حیثیت در شاگرد قبلو لے شی جی بولے اس پر غلا ان تعلمنی من ما علم ترجدا چتال تعلیم در کرشو دے قالا خضر علیہ السلام و قوی انکا لن تستطیعا مغی صبرا تیل جستا کفت شلر لے ما صلت صبر کولو تو بے صبری ہوگی ہے اور بے صبری ان ایسنس زبا یوکار کن تب سوال نہ کیا زبا یوکار کن تب ریز نہیں کیا صحیح تب خاموش پاتے نشی زکر زمان دا فیل چلے دا سبق پہ گیر بران دے صحیح دا تفسیر درس دے کلے پکی غیرہ دلیو کلا نو بس لیم در بانی دن کی تو دیکھ لے مشکل ہے شروع کو بیٹی ہے وہ کہ غیرہ دلی کیا پکے میں بیا لیمب دیو کی گئے اس والد خان بانے دیو شکے تو وہ دیو کہیں نہ تو اس شیر صاحب اجازت بار کر یہ ہوتا ہے شیر صاحب خود کیجوے جو کر جستا کم مرد پیر بیا وہ آدم آدم نہیں کرے چاہ ستا خود نہیں کرے چاہ بس اہم نہیں کرے قال انك لن تستطيع معي صبرا ويقينا تو ارجل بطاقت نر ما سرد صبر کولو اس دا حضر علیہ الصلات والسلام پس سبون یاد بطلی چه تا بطاقت انشی لر ما سرد صبر کولو ذکر آتا معلوم ہوا چه دا پیغمبر دے شریعت دا پیغمبر دے دا شریعت اور پیغمبر دے شریعت خلاف کاروینی دے خاموش تا بہت کی پیغمبر دے شریعت وائلیشن کم زائی گوری دے خاموش نہ پاتے کی گئے دغ وجہ چھے دا حدیث منگا تعریف کو دولی کر دا پیغمبر دا حدیث منگا تعریف کو قول النبی دا پیغمبر خبر او فعلہ دا پیغمبر عمل او تقریرہ یا دا سائلنٹ اپروول خاموش توثیق خاموش توثیق نو خاموش توثیق حدیث تے دا خاموش توثیق مانا دارا چھے پیغمبر علیہ السلام یو مسلمانو کتر پہ یو کار کولو او خاموش پاتے شو
سے اونے وی پی دا توصیق تے جدا کار جائز دے کنی پیغمبر پنا جائز بانے خاموش نہ پاتے صحیح دار پیغمبر شناخت چلے پنا جائز بانے خاموش او ذکر خاموش نہ پاتے کی چلے خواہ گو رہے منگو پہ یو کار خاموش پاتے شو دسے دو وجہ منگو کار پہ چھے فرید خان کے جب پنا روا دسے فار اگزامپل دے زین بلبک ساتھی ناروا ہونا چھے دے پنا روا اس طور تبہ دے سکر نہیں چھے چھرگر آروا ہے چرکی کا انتظار ہے شاید چرکی ڈرائیور اللہ کے صحیح اس نے پیغمبر دغه مفاد ہوئی نہ پیغمبر دغه مفاد ہوئی نا یا مثلا یہ سڑے ہوئی چتکار خدا شرشا نہ روا کے صحیح اس صبر تو میرے ذکر شو چی دیکھو بس ٹوپک وسرا دے یا پسٹل وسرا دے صحیح اور دیکھو جذباتی سڑے دے اس دس کے یا بانے دمر دیا رے یا زخمی کی دو دیا رے اگر نارو ہوتے نا دا پیغمبر دا پر روام نی کہ چاہ پیڑا دو تو اوی دا او کامیابی شو جو شہید شو دا بلا پر روائم نی چھ دے مالا کرا کرا پانزو سو پیرا کئی یا سلو پیرا کئی یا کرا کرا رو رائے ہوئی نونا دا اگر دا تقاضا ہوئی دی دا تقاضا ہوئی دا کمپرومائی دی دو کارو دا پارا کی دی کمپرومائی سر پارا کی دی دو کارو دا پارا یا دا مفاد دا پارا یا دی گیرے او پیغمبر نا مفاد داری نا یرن داری ندی وجی خو په یوازې ځان ټول دنیا ته مقابله کې ویلای الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى اصحاب المعين اللهم ربنا الحمد بالقران زي ما ذكرنا من القران ما نسينا وعلمنا منه ما جعلنا اصوات لوط وانا لوانا نها فالله خير الحافظ والرحيم من زمان